جھانگیر خان زړه د څخه په زما د من خبر چا خور کړو خو د هغه د پاره یې زه دواګانې غواړم الله تعالی دې هغه ته د نیکۍ هدایت وکړي. مینوال نور څه ویلي دي ټول معلومات تاسو ته په دې ویډیو کې کوم زموږ د ویډیو د سره تر اخره پورې وګورئ. تاسو ته پوره معلومات درورسي کې د دې معلومات نه مخکې زه تاسو ته د یادګینو کوم تاسو کو چینل زموږ په دې سوپر کلیک چینل کې نه وي چینل هم نه سبسکرایب کړئ مهرباني وکړئ تاسو زموږ د سوپر کلیک چینل د سره سبسکرایب کړئ خو کې ساده ټلې نشانه وه چې خا یو نوې معلومات ویډیو تاسو ته په اسانۍ باندې درورسي کې. مینوال د پښتو ژبې مشهور اداکار جھانگیر خان چې څو ورځې مخکې یعنی د مر خبر خور شوی و چې جھانگیر خان هغه ویډیوګانې وکتل او ویل چې زه جرئت نشم کولی چې زه اوس پولیس کانفرنس وکړم یا انټرویو وکړم چې خپلو مینوالو ته ووایم چې زه ژوندی یم. مینوال چې هغه بیا د اپریشن وکړو د اپریشن نه بعد بیا لاړلو خپلو بچو سره لاهور ته او د لاهور نه بیا خپلو ملګرو وغوښتل او ورته ویل چې دلته کې راشه ستا د مر خبر خور شوی دی او مینوال د ټول ډېر څه خفه دی هغوی دپاره یوه ویډیو سازه کړه او ټولو ته یو میسج ورکړه. مینوالو دپاره هغه خاص پېښور ته راغله او په پېښور کې د خپل ملګري سره جھانگیر سره په بیټک کې کېناستلو او دغه ویډیو سازه کړه او ویل او چې جھانگیر خان د وبا د بیمارۍ د وجې نه وفات شوی. خو جھانگیر خان بیا هم همدغه ویل چې تر اوسه پورې زما چا سره څه بد نه دي کړي او نه به بد وکړم. او جھانگیر خان ویل چې چا پسې خبرې کړي دي د هغوی دپاره هم زه دواګانې کوم الله تعالی دې ورته د نیکۍ هدایت وکړي او چې ده ته پې ځان ښه ښکاري راپسې دې کوي دغه شانتې خو زه ژوندی یم ما خو شته د مرګ نه خو خلاصي نشته زه به مرم بل به مري داسې د دروغو خبرونو نه هېڅ څه نه جوړېږي. مینوال جھانگیر خان څومره په اخلاقو کې خبرې وکړې څومره اخلاق کې ویلې یعنې کو دا بل کس به دغه شانتې کنځلې او وینا به یې ورپسې کړې وې او دمکینې به یې ورته ورکړې وې. الله تعالی دې د دې نه نور ښه کړي او الله تعالی دې د خپلو د بچو دپاره دې ژوندی ساتي. مینوال زموږ د سره نننۍ معلومات ته د دې ځای پورې د نوي معلوماتو دپاره د سره زموږ سوپر کلیک چینل د سره سبسکرایب کړئ خوا کې ساده ټلۍ نشان ووهئ چې هر یوه نوي معلوماتي ویډیو تاسو ته په اسانۍ باندې درورسي.